ګرانو مینوالو زموږ دا چینل ضرور سبسکرایب کړي او ګنټي بٹن وسره هم پریس کړي. تاسو ډیر مننه. تاسو سمې نصیب وکړي ستا وکړي وخت عجیب لو دې په ما واه واه او فالګر فالګر تک سره شو ما چې خبرې د وفا واه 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 دی واه رنگ تک زیڑ شو درکی پٹکی رنگ تک زیڑ شو درکی پٹکی ما سپین سپینی چریشتیا ہو اور جڑے دا کاڑی دا پخلا میں نکا جڑے دا کاڑی دا پخلا میں نکا جرگے پہ ماں بیگا سبا ہو بیگا سبا بیگا پکے چکے ہو سکتا سبا بیگا کی سبا بیگا سبا ٹھیک ہے بیگا کی بیگا سبا جنگی پہ ماں سبا بھی گا زچی پکوم باندھے سوزم خان زچی پکوم باندھے سوزم خان ہاں خبر ہی لمبیا ردوانہ جڑت دے حیران مزہ ردوانہ جڑت دے حیران مزہ غم کی سی دی پخندا واه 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 دا سې دی نه منیر دلی دا غزل دی نه